لګورې روان قافلې دي لا ترسا لګورې روان قافلې دي لا ترسا دنیا باندې رڼا شو په موږ شپې دي لا ترسا د خاور کې خاموشي شو نو اوس ویرسته نه چودلې د غم رباب کې هغه شان نغمې دي لا ترسا ډېر مهرباني او جهان مننه درانه عزتمن قدرمن مېلمانه او مشران هم ناست دي د صدر صاحب په اجازه باندې یو غزل وړاندې کوم راټول بشي ریخې ریخې ګریوان خو بیا به نه یم راټول بشي ریخې ریخې ګریوان خو بیا به نه یم زرغون بشي دا دشت بیابان خو بیا به نه یم دا ورمې قافلې به د مقام په لور روان وي رهزن به چې لوټ ټکي کاروان خو بیا به نه یم دیکان به د جابر په مخ کې سرې سترګې تېرېږي په لاس کې به چابک نه وي د خان خو بیا به نه یم چاودنې به بیا نه وي د ډالرو په بدل کې ظالم به هم پاتې شي دوران خو بیا به نه یم او دا شعر دی د وخت مناسبت سره ډالۍ وي انصاف به د بابړي شهیدانو ته ملو شي انصاف به د بابړي شهیدانو ته ملو شي راګیر به بیرو کې قیوم خان خو بیا به نه یم د تندې به یزید د چا نه لپه اوبه غواړي حسین ته به مشکل نه وي باران خو بیا به نه یم د جهل په تیارو کې به یو نوی سحر راشي بلال به د سحر کوي اذان خو بیا به نه یم سرتورې به بیا خویندې د روډ کټ ته ناستې نه وي په میندو به نه وي نه هجران خو بیا به نه یم قاتل به په جلا د شهیدانو ورله راشي سورک به څوک نخلي تاوان خو بیا به نه یم شاعر به د قلم په وجه نه وي په زنځیر کې هر شعر کې به طاقت وي د طوفان خو بیا به نه یم مختور به وي د کلي منافق د خلکو مخ کې درونو به زر نه وي په ډیران خو بیا به نه یم طاغوت نظام به ختم شي په سر د مینانو جوړه جوړه به ګرځي عاشقان خو بیا به نه یم یو شور به وي ښادۍ کې بیا زمونږ د ماشومانو د جونو به ډبې وي قربان خو بیا به نه یم ناتاره د دې خاورې امن دومره یم خوړلی ناتاره د دې خاورې امن دومره یم خوړلی پښتون به زما ډېر کوي ارمان خو بیا به نه یم یو وکې شانتي نظم دی دې وخت سره دې ورځې سره ښکاره خو پکې څه نشته اشارو کې مې کوشش کړی دی وای تپوسو شو زمانه چې لا دا څنګه سپرلی دی تپوسو شو زمانه چې لا دا څنګه سپرلی دی نه جوش او نه ملګري نه رنګین مازیګری دی هلته په پنجاب کې هم مستی ده خوشحالي ده ځوانانو به دیوالې په هر ځای کې کبډي ده د ډول او د سرنا اواز سحر او ماښام اورم نغمې د بلبلانو په چمن کې مدام اورم میوې دي او باغونه دي او فصل او شینکۍ دی بچي پکې ماړه دي په مستۍ کې هر زلمی دی ما ویل زمونږ دغه شانتې دوه ګوتې ژوندون دی ما ویل زمونږ دغه شانتې دوه ګوتې ژوندون دی ازغو باندې سفر لکه صحرا کې د مجنون دی زمونږ په دې خاوره د رنګونو ماښامی دی همدا زمونږ سپرلی دی همدا زمونږ سپرلی دی همدا زمونږ سپرلی دی لاندې ځمکه پاس اسمان دی
هغه یو بورا زمونږ د قتل ترجمان دی هیبت پرې اخور شوی په هر ځای کې که انسان دی بچي خرڅوي خلک د دې زړه دنیا موران دی ګودر کې خاموشي د سلطنت د تورابان دی رباب او نیمبنګ یو نشته خو اواز د زول طوفان دی د سیند په غاړه هسې یو منظر د بیابان دی د لرې مې دا ښکاري دا بېخوده چې روان دی باران د منتظر د غر لمنه کې شپونکی دی همدا زمونږ سپرلی دی همدا زمونږ سپرلی دی همدا زمونږ سپرلی دی زکامونه راټوکېږي همدا زمونږ سپرلی دی زکامونه راټوکېږي مارغانو جالې وړي په ګلاب ډمبر بڼېږي د کلي ماشومان د بوډۍ ټال ته نه ودرېږي باران خو د اسمان په ځای د سترګو نه ورېږي په چم او په مالک کې څوک د بل نه خبرېږي آباد شي جوماتونه خو نفرت کله کمیږي اوس هغه مازدیګر کې مجلسونه نه جوړېږي دلته هم چمن الله تر سره یادېږي نو خیر وغواړم څنګه چې جولۍ کې مې سوری دی همدا زموږ سپرلی دی همدا زموږ سپرلی دی ډېره مهرباني